حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان احدکم مرآۃ اخیہ فان راى به اذن فلیمته عنه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ہر یو استاد چې خد خپل ورور د پاره هندار ده اینه ده، نو هر سړی چې خپل ورور کې ضرر وویني ورڅخه لري دی کی. په بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی یو مومن د بل مومن د پاره داسې ده لکه یو بنا د کوټې چې یو دیوال په غبل سره مضبوطه وي، همدارنګه یو مومن په بل مومن سره مضبوطه کیږي او آبادیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی هر څوک چې د مسلمان څخه یو سختی لري کی د دنیا، نو الله به د ده څخه سختی د دنیا او آخرت لري کی، او که یو څوک آسانی راولي پر مسلمان باندې الله به پر ده په دنیا او آخرت کې آسانی راولي، او که د یو مسلمان ستر پرده عیب خوندي کړي الله به د ده په دنیا او آخرت کې پرده خوندي کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والله فی عون العبد ما کان عبد فی عون اخیه. همیشه الله جل جلاله د خپل بنده کومک کوي تر څو چې دغه بنده د بل ورور په کومک کې اخته وي. نبی علیه الصلوة والسلام فرمایي چې یو کس پر لارې روان و ډېر سخته ژی و، نو یو څا یې پیدا کړه او د څا ته ورشوسو اوبه یې وچښلې. کله چې د څا څخه راوختی نو سپی په نظر سو، سپی یې ولیدی هغه په دا نمناک مځکه یعنی په خټه باندې خوله لګولې منګولې لګولې. نو کله دې سړي دې سپي ته وکتل په زړه کې دا وویل دا هم داسې تږی دی لکه زه چې تږی وم. نو واپس دوه مرڅا ته ورشوسو او د خپل په موضې کې یې اوبه واچولې او په خوله کې د موزه وینوله او راوختی او دا سپی اوبه کوي. الله جل جلاله د ده ټول ګناهونه ورماف کړل. ګورئ ای زما ورونو عزتمندو، چې کله د الله پر بندګانو او د الله پر مخلوقو باندې رحم وکړي الله یې پر تا کوي. وایي ته د مځکې والا باندې رحم وکړه د اسمانو والا رحم پر تا کوي.